سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر سي ذكر كوا تشا ده منزنه ورستو دري درش بيري سبحان الله وي وحمد الله 33 او دري درش بيري الحمد لله وي وكبر الله 33 او دري درش بيري الله اكبر وي فتلك 99 نو ده طول شو نهى النبي يو كم سلش دري درش دري درش او دري درش سبحان الله الحمد لله الله أكبر وقال تمام المئة أو السلام دي سي بوركي ذكر جناها نويشو ذكر سلام دي وسردا ذكرك لا إله إلا الله وحده نشتي حق دار ده من دقي مگر الله دي يوازي دي لا شريك له شريك ورسر نشتي له الملك خاصة غير ربا شايد أو دا كما أولاني تبع شردي كتاب دا أولاني نسخة بيكي دا سهوة بكشتي غلطي شردي ترجمة بكينشتي له الملك بدوما كما تبع شرا غير كما ملقر وسوى شايد نبي دا بكشتي شتي بكينشتي شتي بكي زرقي زرقي سرشتي شتي بكي نشتي بكي له الملك خاص غلر با چايدا وله الحمد او خاص غلر د كمال صفاتونه دي وهو على كل شيء قدير او غب هر شي باندې قادر دي منزنه بته د ذکر وي سري لګز استړي کي خير دي جواب راک نه دري دري شپري سبحان الله دري دري شپري الحمد لله دري دري شپري الله اكبر أو بيا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أسألش غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر ده دي إنسان طول قنونا بماف كده شيء أگر كده سمندر ده زك بمقدار وليني أگر كده سمندر ده زك بمقدار وليني او موږ د دې په ځای په نورو نورو طریقو کې ورختی دا لا پرېږده د جومات نه بعد منډه لمونځ ختم شو که نه یو بس په دې دروازو سمې ول جوړي ته به جیل کې خلک بل که تعدید هم ده که کار دیم دی دا ورد په کور کې پوره کړه په لاره کې پوره کړه په دکان کې پوره کړه په جومات کې پوره کړه خو مه پرېږده د لوی اجر نه ځان محرومه کړي د دریاب باندې پاس را کوم زګ نه دی اوبو له پاس را زګ جوړ شو که د دې په اندازې دي ګناهونه رب العالمین یې ته بخښي او چې ته بیا پنځه پیرې داوې یعنې پنځه مونځونه یې کوي او د هر مانځه نه به ته دا ذکر وې څومره پاک صفا به ګرځي زه دا خبره دې پورې ته کومه ګوره که قیامت پر ورځ الله موږ له عذاب راکوي دا به د الله ظلم وي که انصاف به وي ولې به انصاف وي ان ډیری موقع را کړی نور تعالی الله کوم موقع درکی اتا ته دا پی سی ته نو وخت دلته انا ګره پی سی مدا کې ګوره او که پی سی ته نو وګړی ته بای کی ځل لګړ وړ شي شنه خپل د بای رحمت هي چې دا خبر د پی سو روانه شو خدل ته د پی سی باندې دی وخت دی بچی دې ته ویل چې قربان کا دام داګه د انسانان داګه بندګان دي که بچی دې نو وګړیم اګم داګه بند دی زمکه دې نو وخت دی پس مکه که په یو انچ باندې کوم ټول خاندان وژنو چې زما کړه له وخت هغه بل مسئله شي دری دیر شپری سبحان الله دری دیر شپری الحمد لله دری دیر شپری الله اکبر سلام و سره دغه لا اله الا الله الى اخره او ګناونه د ټول بار چې دا موږ نه کوو نو نور به موږ یعنی سته بیا ځان تیار ساتو لاندې وی چې دویمه طریقه د نه دی وی چې وم ذکر سوی څه مطلب شو دی نه معنی دا چې دا سبحان الله الحمد لله الله اکبر د دې ډېرې طریقې راغلي او دا راته یقیني ویم دا مې ګومان نه دی
چې تاسو کې اکثر دا به اول پیروري او که چاته دلته یادې وي نو دا به زما ګمان دی انشاءالله چې زما نه به چاته درس نیم کې اورېدلي لکه دا مونږ مشکات کې هم بیان کړي دي او بلوغ المرام درسونه کې هم بیان کړي سوالاتو جواباتو کې هم بیان شوي عام هم دي چې ته حدیث نیم مخې ته راغلی وي دویمه طریقه سبحان الله پنځه شپېرې الحمد لله پنځه پیری الله اکبر پنځه پیری لا اله الا الله پنځه پیری ټول سو شو سل دا روایت امام نسائی راوړی اوس که ته دا غواړې داسې وویلی شي سبحان الله پنځه پیری ووایه بیا الحمد لله بیا الله اکبر بیا لا اله الا الله هر یو پنځه پیری جدا جدا ووایه ته داسې وویلی شي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا پنځه پیری وای ټول سلج او دغه شند دي نه مخکې دا ذکر چې دغه دي سي یعنی که سبحان الله تدری دي شپری ځان لوي الحمد لله ځان لا الله اکبر ځان سيدي کدري وني سي سبحان الله الحمد لله الله اکبر سبحان الله الحمد لله الله اکبر ام سيدي وګوره دای شي دري دي شپری دري دي شپری دري دي شپری او ترتیب بیا دغه حدیث کې دغه دي سبحان الله الحمد لله الله اكبر وكسوك الله اكبر مخيكي بيا بس الحمد لله وي بيا سبحان الله وي يا الحمد لله مخيكي سبحان الله ورشتك اذا كس حرج نشتي وسمرتي بحديث بندي پورا عمل كيجي ما غسدي ها اغه غوالتي دريمه طريقه سبحان الله دري دري شبيري الحمد لله دري دري شبيري الله اكبر سلور دري شبيري او دا حدیث امام مسلم راوړی دی نو دا هم ټول سل شو سلورمه طریقه سبحان الله درې دېرش پیرې الحمد لله درې دېرش پیرې الله اکبر درې دېرش پیرې دا حدیث هم صحیح مسلم کې دی ټول سو شو یو کم سل پنځمه طریقه پنځمه او پنځمه طریقه سبحان الله یولس پیرې الحمد لله يول اسبيري الله اكبر يول اسبيري دا روایت صحیح مسلم کیشتي ټول سوجو دري دري شپيري شپګمه طریقه سبحان الله لسبيري الحمد لله لسبيري الله اكبر لسبيري ټول سوجو ديرش دا روایت امام بخاري رحم الله راوړي سره بو جنګي مسلې دي به نه دي ها ما زه خو ته حواله مخیم امام بخاری را وړه امام مسلم را وړه ایک حدیث ته نیو استا ده پاره دی ته کوئی که ده نبرو دی دین ده ازده کولو خود یا کوشش نده کده و کده کده ده یو مولا دو مولیانو بورن خطه اس که اگو ته یاده ده یه حده را خطه او که اگو ته نه یاده یا اگه نیشتی بی اپا دین که نیشتی ولی ده که ازده مولی سبته نده یاده او ځکه زمون خلک کوي وي دومره غټ مولا هغه ته به نه یاده دې ټکي مونږ ګډوډ کړي وو او دومره غټ مولا کیدی شي هغه ته نه یاده انسان دی که دې صحابه کرامو ته وګوره د امت ته علما د هغوی نه بعد چې څومره د هغوی ته رسي په علم کې نه رسي بلکې دوی ته د علم د هغوی نه راغلی صحابه کرامو کې ډېر صحابه کرام دي سي دي چې د هغوی نه یو مسله نیمه بهیره وه ابو ته بل ملګري را یاده کړې یا یو مسله کې به اجتهادي خطا به تېر شو وروسته به ورته دلیل معلوم شو نو چې صحابه کرامو باندې دا حالات راتلی شي په یو عالم باندې د امت بل باندې نه شي راتلی بیا غټ علما خو پرېږده زما استاد کلي په مولي صاحب باندې نه شي راتلی چې هغه اکثر قاریم نه پوره قرآن ولې صحیح نه ورځي دنه مسئله نیچی یہ رہے دے اولوی دے دنہ تم رکھت مولا اور ذکر ما توستویلو الشیخ العلامہ عبدالسلام الرسطنی رحمہ اللہ اگر وہ بیان موردوی ما یکسر خبر کولے چی گورا دا مسئلہ دیسی دے وی چیز من مولی سی اگر نبا اگر نبا بیان کر موتی سید آگر تا بیاد نبا بکتا شو وی زمانگا مولی سیبون دیر غٹ مولا دی
يمو تيجي ده بدن نغرد تنه يوم تبدا بدن نغرد علم كي غرد ده كنا جي او كعلم كم غرد شي هير پا انسان باندي رازي نوز ده كتاب چه چه سرعي لانده وصر حوالي شتی کنا شتی بگی حدیث نمبر بگی شتی کنا خواه مطمئن گرز زرور چه کل سر دلیلی او پا دی عبادت با دی مطمئنی خون بدل در کئی ولی تب پرانا کی لیگی ہے چه آوز چه رکم کار کوم داد پیغمبر نسابیت داد صحابه کرامو نسابیت حضر استاد دویم چه منزن بعد منزن بعد یا حیو یا قیوم دا بسل پیره وی او بیتو وی چه دلیل اول خواه ازم خرک دلیل مطالبه نکی مولی سی بیری سید خود دلیل تا وقتو ما تا تدوی چه کتابونو دا مسئله راگستی دا کتابونو راگستی دا گرزه بس وست کسی دا منظر با شروع کم چی یا حیو یا قیوم یا حیو زرمی کچر تا دلیل سرادت مالا سوک چی نیدی حتی تاکیو تا دا تاکن رایجی خوچی دلیل سرادت بیام دا ما دا زرمی دا قیل چیارا چی دا بگوره کم کتاب دا مسئله راگستی آچی تو گوره اگا بازار کیا گاڑی خرسی که بھائی که وڑا کتابو نی اکثر پیچا چلی کری دا غنون پیم نی او چی سیب که ورچو آغا کتاب دا ذکر راگسته دی نی سرشتی نیخ پیشتی نو چی کرده تا دا عبادت دلیل معلومی که نا نو عبادت سکی خون کئی مزه کئی دا سوش طریقی شوی غوره طریقه او سنت طریقه داره چی با گوتو باندی با ذکر کی او حدیث که رازی امام بوداود روڑه عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما وی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعقد التسبیح یو رأیت که وسرده زیادت تی بیمینه ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدره ده چی ذکری کو و خیلاس با گوتو یو خدا مسئله را لی چی دا ذکر پا دوانو لسونو پا کار ده که پا خیلاس پا کار ده نگور جائز پا دوانو ده یعنی وسرده پا خیلاس ذکر کئی ام سیده وسرده پا گز کئی ام سیده خو گوره داری چی صرف پا خیلاس کئی او داگی دو وجه دی یو وجه داگی دا حدیث ده چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل طریقه دادا او سمر چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه تنیج دی دوم را بگی خیر دی ورسیده بگی دویم عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با ہر پاک کار عزتمند کار صفا کار دا خیر کار بکم لازکو او بخیر لازکو او دا اللہ ذکر دی روچت عمل دی نو غور دادا چی ذکر تا پا گوتو که دا خیل آس پا گوتو باندی کوا او کسو کی بگسو کی سحارج پا کی نشتی اغیل رازو کسو کی بگسو کی سحارج پا کی نشتی او غور داری چی پا خیل باندی ہوگی بیاری دی طریقہ سدا نو بعض علماء دی طریقہ دا خیل چی دا اقدشو بیاداشو دری مدیسی او دیسی چلا گوتو دیسی راک تکی یہ دیسی کولاوے دا لکا الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بينز بيريش بي الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لس بيريش ده طريقم كوليش او كي يو گوت ما دي دري ذكر كي چي دي كي دري بند دي دم سي دي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله دم سي دي نو بيو لاس كي سو شو بينز لس چي كم ده تاسان يا كوا بدي كي سختي نيشت دي كي خبره پراخت دلتا یو اهم مسئلہ آگا داد چی دی کی اتمنان او سکون دانن سباو رک شوید یعنی گو را عام چی کم ذکر مکو سبحان اللہ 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 عام دا طریقہ دا اللہ سبحان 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 الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحيح ذكر كوا دي تما دير وقت ما سوچ کرے چیز دا کسانی نم کنا
خوشا كي يا سلام وغرزم لي خلقو د غرز ما هو نزير او سوسي كنو بي سفت مش لك هو لك وصل بري كو حتى لا يا دي سبحان الله يعني الله پاک تي هر عيب نه پارا بي هوا الله اكبر الله لوي دي هر سنه پارا بي هوا الحمد لله ده الله ده پر طول د كمان صفاتني خ پارا بي هوا تا لا يا دي او دي كي سمره و خولگي غورا ده لگه سنگ چی دنیاوی خبرو کی تو وقت لگه او دیو ملگری سر پالتو تیلیفون بو کنن سبا خدا ایمو واتس اپ راو تیلی تیلیفون نو علم دیر شیوی دی او جدا پی لگ دی پیسو دا شی بیاد ایرم ازا کی ترت تاوار سڑے با تیلیفون یار بای چیستا تا پوزو کما فری ایموی کن نو بیا با دیلی گیا وقت که بدا شی پرو تی دا خلکون دی انگریزانو زمان نسملی ہو نیجوڑ کری بدا وقت که بدا شی پرو تی او ځان سره به لګیا په روډ ته به چې د لیونۍ ځان سره خبرې کړي ګاډي کې به م او دقه بس لګیا وي او کار کې م لګیا وي په کټ کې م لګیا وي که ښځې سره بچو سره ملګرو سره یعنې زه یم چې د ده په عملنامه کې به څه لیکلی کېږي ډېر شعور نه ماښام پورې دی لیکي نو چې کله د الله د یادولو ټیم راشي الحمدلله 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 په آرام خیر دی که ټیم دې نه وایي ذکر خو سم ذکر یو دا مسئله دا صحیح ده کنه ده تاسو بخه خلکی تاسو بدا صحیح کوئی اپا نشه تاسو بدا که پارام والا ذکر کوئی خو ما دیر ریزلی چه اگه دا ذکر دق کشان کهی الحمدلله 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 بیس او چه آوازو سر تیز کی بیا لگ رو کی گی او چه پت پتی وی بیا خو لمن دستم سپیده ورک کری او درته چې کوم خبره ته کوم عملی کوي په تاسو حجت قائمی ما تیر شوی درس کې ویلو فرض منځنه بعد ذکر زوره ما ورېدل نه تاسو ها موږ په زوره به وي او بیا ما ډیر لیدلې نه دا عملی کول غواړي یعنی چې مسله اورم او ته خوشاله چې څه اوري باقي به عمل کې